سلام علیکم ګران دوستانو مې د سپورت او جوړهستي مرګر په ننني ویډیو کې په ځانګړي ډول کرکټ په حقلا باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درته کوم چې خاص کار ځب تاسو وایم چې پاکستان دغه د سرلووبې په کومې دي کومې چې پاکستان کې ترسره کیږي د افغانان د لووبې آغه تاریخونه لانسویدی ده په کوم کوم تاریخونو باندې بدغه با لوب ته تر سرکیږي او چیرته به تر سرکیږي د پاکستان په کوم ښار کې به تر سرکیږي پاکستان یو خبر را وټلې ده دغه زتا سره شریکه ما نن د پاکستان راستنې کې دغه څه خبر خبر س جی او نیوز کتا څه پیژنې ډیر مشوره راستنې ده سی افغانستان او نیپالم مونږ ته ایمیل کړه ده سی مونږ مشکل نه لرو په پاکستان ته درڅو پیښاک په کې لوبه تر سرکو او دغه خبره هندستان خفه کړی دی نه هندستان او د افغانستان تعلقات کې وګوره پکړکړ کډیر خدي نورم خطرات خد هندستان او د افغانستان دی دغه خبر ابانه هندستان خفه سوې دغه خبر بعد افغانستان او د هندستان لوبه ته څومره خطر جوړ کی دغه خبر ومنځ ته سره شریک کوم بل په ځتا سوې ماثینان د زیمبابې 8 ٹیم پاکستان ته افغانستان ای ټیم تماتې ورکوړي دویمه 512 لوبکېم شرمناک تماتې ورکوړي او بل ورته تاسو ته د نوینول حق په حق لابلان ویو خبردار کما سی فابا تاسو کوم لوبا تر سره کیږي دغه د نوینول حق دوی ټیم لپاره ډیر مهم ده او نن هم پی ایل کې اول لوبا تر سره ول دغه بار کې ممز تاسو ته خبردار کمنو مهم معلومات در سره شریکول غواړم ویډیو تر اخیره پر یو کوي په هر سبا تاسو پوسی نور اعظم اول خو بز تاسو د غېشا ک په حق لابلان نن یو ډیر مهم خبر راغلی او ځکه افغانستان او نیپالم پاکستان ته ویلې دي چې منګه پاک هندستان د دوه وېس کوم که سو مشکل منګنه لرو حالانکه دغه خبر په هندستان باندې خنه دلګېدلې د دل افغانستان را تک یعنی هندستان نه غوړې سې شاکه په اړین یو تیمه پاکستان تررسی ودغه تبزات سوې ما سې دي شاکه په اوسه پوره ځکان فن سوې نه دی یعنی سبا ہفتہ د بلوز یک شنبه ده د دولتي دو رسقتي د ميټنګ اوسه پوره روانه د دو شمبه پورز باندې ډیر زیات چانس د سند ايشا کاپ اخيري فيصله وسي پاکستان د دغه لوب په مطلب ممکنه تعليقونه اخو دي لکچيرته د ميټنګ کې فيصله د پاکستان په حق کراسي دوی به دغه تاريخونه اخو دي په دغه تاريخونه باندې به د ايشا کاپ سره لوب په پاکستان کې حکومت تر سره کیږي او دوبه کې حکومت تر سره کیږي د اوليني راوند لوب دوی اعلان کړي دي دلته وګوره ماستر استاد کزې تاسو خو خېمد دویم سپټمبر باندې ودی با نیپال او د پاکستان اولينې لوبه په شاکب کې ترسره شوه د ریم سپټمبر باندې ودی با بنگلاديش او د سریلانکا لوبه ترسره کیږي 3 سپټمبر باندې با د افغانستان بنگلاديش سره لوبه ده پنځم سپټمبر باندې به با هندستان پاکستان سره په پا دوبه کې کی ترسره کیږي دا د اولينې لوب په نیپال او پاکستان سره څنګه وکی ډایرکټ با په صبا باندې دوبه ته ځي لته او ځای سوی یو پینځم تاریخ باندې باندې هندستان او د پاکستان لوب په پا دوبه یا سریلانکا کې ترسرشي شپږم تاریخ باندې یو با طلبیہ به د پاکستان او د سریلانکا لوب په پا پاکستان کې ترسرشي د لوب په پا پاکستان کې چیرته ترسرکیږي راہور ښار کې بل ډول لوب ترسرکیږي د سرسل صر لوب سی کوم دي د ټوله په الہور ښار کې ترسرکیږي نوشپغم سپټمبر باندې په با افغانستان श्रीलंका سره ولوبيږي او م سپټمبر باندې به با هندستان نیپال سره په دوبه یا श्रीलंका کې لوبټر سره کی نو دغلطوب دي श्रीलंका افغانستان بنگلاديش حکومت دغه کې به دوه مطلب یو ټیم بوټی غیا خدای نو خواسته افغانستان کې دوه لو بيوبې له افغانستان به ډایریکټ پاکستان افغانستان ته زیشاکپنه اوټسو کمدغه شریلانکا او بيوبې له شریلانکا اوټسو او که بنگلاديش دوه لو بيوبې له بنگلاديش به بیا بنگلاديش ته سفر کې بکایلوب له فارا به بیا دويسي دوشنبه یا سه شنبه پورې کومه فیصله کیږي هغه به شریلانکا ته زیابه دوبې ته ځویم کاناډا ډیر زیات دي دا بکای راوند لوبې په سېلانکا کې ترسره شي دغه بنگلاديش سېلانکا هندستان خپلم نغواړي د غدی شا کپ لوبې په دوبې کې وڅېړکوي دوبې کې ډیره ګرمیدو مونږ نه نغواړي د مونږ لوبغړی ان 15 ورډ کپ لپاره د مونږ لوبغړی مونږ نه نغواړو چې ان 15 غینې ډایرکټ څنګه یې شا کپ ختم 11 15 16 د ورډ کپ لوبه همخه خیر بیا په هندستان کې شروع کیدونکې دی خو دا غلطه برداشته تاسو ته خبرومکه م کوم چې نیوز کوم خبرونه شرکړه د نیپال او هم د افغانستان موږ ته ایمیل کړی دا نه پاکستان کرکبټي ایمیل کړی دا چې موږ اس کوم کې ستونزه مشکل نه لرو او تاسو ته درځي نه پاکستان ته درځو دا خبر هندستان باندې خبر نه دلګي درې حالاً چې هندستان او سپورې کومره دی عمل نه د خوده لې د افغانستان او د هندستان لوبوت سمره خطر ده په الحال کومغو ګورو دالو بیا اصل کیندستان ک ولغړی کچیرت افغانستان ک ولغوختل کنه یا افغانستان ورته مجبور او بیا کې دی څور سره لوبنه تر سره کوي یا لوبوتہ خطر بیا کېده خو سیندستان خپل غړی افغانستان باندې پریکټس کوي نو ماتم دې نخ خالص دویبه مطلب د افغانستان تو کوم کیسه مخاطر جوړ کیږي زکه ولته ک تاسو ګر افغانستان ته نه نه ده, ده بنګلاديش او سریلانکا ورته بل او د زویلسه منګه درزو نیپال ورته ویلی د افغانستانه مرته ویلی سی افغانستان خو تاسوخه خبر یاستې سی افغانستان باندې پاکستان احسان کړ او سی دوبای کې ورسره درې شلوړي ذلوبې وکړې د استرالیا په ځای باندې واګه افغانستان بیا څنګه کولای شي پاکستان تویسی منګه ندرځو حالانکه دا نو ټیمونو ټوله ورته ویلی دی نو که خیر کوم کیسه مشکل باور ور کې ناراضی دی افغانستان او دی هندستان لوبکه خو بیا هم ګوره چې هندستان خپل کوم ردی عمل افغانستان ته خیدا و میفور زده که خیر منګه تاسو ته معلوم سی دینې لا وب ذاته سوې ما ته د زیمبابې ای ټیم سکوم د پاکستان ای ټیم ته په دویمه پنځو سوري زلو بکه ماته ور کړی دا په دغه لوبکه زیمبابې د سوډه سترانګې ټارګټ ور کړی او دی ملتربانی دی دوی یو لسم لوبغړی دی په 500 رنزونو وکړل او دغه لوبه په پاکستان سي حکومت د ټول ټیم یو شپک 500 رنزو کې اوټسوي د 14 رنزو باندې زمبابوي ای ټیم دویمه 500 رنزو لوبکه پاکستان ته ماته ورکړيده د پاکستان لپاره عامل جمال یو د نار فاسټ بالر د غوړ ته 15 رنزو وکړي اوټکړي د خلوبه دویمه 500 رنزو لوبم پاکستان زمبابوي ای ټیم ګټلې ده دنې لا وابه زبردسته آی پی ایل لیگ نه یو خبردار کما سنن په آی پی ایل کې وډیر زبردسته لوبه تر سره سر ول دغه لوبه د پنجاب کینګ ټیم ثکم دغه راجستان ورسره لوبې دی لیول راجستان اول به ټنګ تر سره کړو یو سله اته 13 رنز ټارګټه راجستان رویر تا ورک راجستان بیا دغه ټارګټ پوره کړی دا راجستان بیا په آخري شلم اور کې دغه ټارګټ پوره کړی او دغه لوبي ګټل سره راجستان لپاره چانس جوړ شوی دی د آی پی ایل راوند مخکې راوند ته وزیدل کې دوی لوبي ولوبې ګټلې د کندوي بوس نو ډېر ټیمونه ته ګوري سبا ته دوتېره مهمه او زبردست لوبي تر سره کېدون کې د غلطه غرمه تایم کې هفته په ورځ د لوبي کنه غرمه تایم کې د لیټ ټیم څخه کوم د چناي سپر کینګ ماهندر سنگھ دونی سره غرمه تایم کې لوبيږي دالو په چناي لا پړډړېره محمد چناي کې وګټی کنه مخکیو زیو کوې بيلي بیا دوی ته مشکلات جوړېدل ته ما خام ټایم کې د ګوربز د کولکاتا نايټ رايدرز څخه کوم د لکنو سپر جان سره د نوینور حق د ټیم سره ما خام ټایم کې سبا ته لوبه تر سره کیدله لوبه بیا لکنو لا پړډړېره محمد لکناو کې چرته دا له وګټي دي نوينوړو حق دي ټيم د ویبم کې خير بیا مخ کې راو توزي نو کې خير دی اې پي ال دغه ب کای له په فیصلم کې دونکې د مطلب هره یو ټيم لپاره د سول ټیمونو ممبئی لپاره لکناو لپاره چنای لپاره د دې ټیمونو لپاره ډېر محمد فی خپل له وګټي او د پنجاب نن له په ویله له پنجاب دغه بیلله سره دا وسه تر سره سره دغه لوبه بیلله سره د پنجاب ټیمم اې پي ال نوڅوېدا او دغه لطبا ذاته است په اخره کې د نوینور حق په حق لبانو مې خبر درکمه چې نوینور حق یو زلبیا په ټ20 بلاستلوب کې اخیستل شوې ده ټ20 بلاستلوب کې څو کاونټي مرتبه لري کې په انګلند کې هر کال کې ترسره کیږي ډېر غټ سیزن دی دوی مې استه یاد لري مې سپورې دغه لوبې دوام کې نوینور حق ورکه یو زلبیا اخیستل شوې ده له کلوونه کې د افغانستان موجب مرکی لوبې د لرشید خان مرکی لوبې د محمد نبي مرکی لوبه ترسره کړه ولا اظهر حق نوید ملک څخه ورکی لوبې کیس احمد مرکی لوبې دغه ځینکه ثرف نوینول حق خستر لیدا دی نوینول حق یو عم لامل امدغم کې د لسیس د سریلانکا سره سکوم پانزو سوري زلوبې دی دغه کې نوینول حق ورته ویل د فما وانه خل یو لامل امدغم کې د لسیزه ټي 20 بلاس لوبې کتا سو ګړید درې میاشتې دونی میاشتې دوام کې کچیرته د سریلانکا سره جستر زو نویه بنگلادي سره مجستر کېده بنگلادي سره د افغانستان درې پانزو سوري زلوبې دی هندستان سره بیا نوینول حق خستر کېده هندستان سره درې پانزو سوري زلوبې دی نو د ټي 20 بلاست لوبل لپاره نوی نور حق نو غاړي د افغانستان په 500 زلوبه کې ولوبيږي دیرو کلونو کې مليګونه ډیر زیات د ګور اکثر لګونه کې په ایفي ور کول کیږي د خارجي لوق غاړي چې کوم د دوی د لګونه لپاره خپل ملي ټیم پرېګ دي ويست انډیز لوق غاړي تاسو ګور ساوث افریقا وګوره د نور خارجي ټیمونه وګوره په دوي لګونه لپاره دوی خپل ټیم پرېګ دي کوم په واګه باندې بیا د ويست انډیز غونډي ټیم څومره زیات ضعیفاته نو نور نور حکم د افریقا دی چې د ټي 20 بلاست لوبل لپاره اف نو غاړي د افغانستان په 500 وستوبریز لو بکي لو بتار سړکي ويډيو مخه خاصوي اتمانه در سره لايك کي نور مرګلو سلام شريکوالې سي کريکت افغانستان یوټوب چينل در سره سبسکرایب کووالې سي او دا فیسبوک پيجې اندر شر فعالو کووالې سي نور وخت ولري لا پمان